په جنوبی کوریا کې د کاغذو کښتۍ یو مسابقه ترسره شوه. په دې مسابقه کې 400 ټیمونه ګډون کړی وو او هر ټیم به د دې هڅه کوله چې 50 متره په سیند کې ولاړ شي او یا هم د 500 دقیقو لپاره په اوبو کې پاتې شي. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، هغوی ته د جوړي هیئت له خوا شپېلۍ وغږول شوه او ټولو په یو ځلې اوبو ته مخه کړه. دا په هانګ کانګ کې د اوړي تر ټولو په زړه پورې مسابقه ګڼل کیږي. په انګلستان کې پروشو کیان وکولای شو چې د خپل بایسکل په واسطه د نړۍ نوی ریکارډ ټینګ کړي. هغه خپل بایسکل د موټر شاته وتاړه او د 280.5 کیلومتر په سرعت سره 200 متره ولاړ او د ګینس په کتاب کې نوم ولیکل شو. د هغه موټر تر هغه وخت د موټر شاته تړلی و چې د هغه سرعت 280.5 کیلومتر ته ورسید او بیا ځان یې له موټره خوشې کړ چې بیا 200 متره په خپله ولاړ. دا لومړی ځل دی چې په نړۍ کې دا ډول ریکارډ ټینګ کیږي. په روسیا کې د کومونستانو پخوانی مشر ولادیمیر لینین مجسمه د مسکو تاریخي موزیم لپاره جوړه شوه. دا مجسمه چې د ولانتینا په نامه د یوې هنرمندې لخوا طرحه او جوړیږي، د 500 په شاوخوا کې دي او غواړي چې د دې کال تر پایه پورې د مسکو ملي موزیم ته ډالۍ کړي. هغه تر اوسه پورې ډېر نور هنري آثار هم جوړ کړي چې د نړۍ په سطحه ډېر مینه وال. او د چک په جمهوریت کې یوې فرانسوي ماجرا جو د یوې پړي پر سر په داسې حال کې قدم وواهه چې له سینه ارتفاع 50 متره ته رسېدله. هغې د پړي پر سر 350 متره لاره وهله پرته له دې نه چې ځان یې کوم پړي پورې تړلی وي. هغې څو ځلې په وروستیو کې هم په لوړو ځایونو کې د پړي پر سر قدم وهلی چې تر دې دا ماموریت په موفقیت سره پای ته رسولی دی.